صحیح حدیث کې راغلی، بخاری او مسلم ټولو کتابونه وایي. یو سړی والله ول ډیر مال ورکړ، ډیر مالدار. سای چې کله ختله بچو ته ویل بچو زستا سو څنګه پلارو بچو یې ویل بابا ستا په شان خوره پلار خو څوک نو. په بچو ډیر مهربان مالدار او زامن مو ډیر مالدار. په خپل عمل بدګمانه، خپل عمل ته خنه قتل. ویل بچو زه د دنیا نه زما خو ما ته داسې ښه عمل، ما داسې نیک عمل نه دی ذخیره کړی چې رب العالمین ته خپل عمل پیش کما. زه د رب العالمین نه ډېر یېرېږم، نو زما سره کلکه وعده وکړئ، قسم راته وکړئ په دې خبره چې زه کله مړ شم نو ما به وسوځئ او بیا به مې زره زره کوي، او بیا چې کله داسې د تیر ګرمه ورځ او تیزه هوا یې لرله د دریاب په دې ټولو حصو کې ما خور ور کوي او هر طرف ته مې وشندئ. ولې که زه الله را ژوندی کړم ماله به خامخا عذاب را کوي. د دې غریب ته د دې خبرې پته نه وه چې ګنې که انسان زره زره شي رب العالمین بیا هم شي را ژوندی. په دې خبره جاهله او کله کله په ځینې خبره باندې څوک نه پوهېږي. لږ بچو چې څنګه مړ شو، بچو یې ورته ویل، بچو یې ورسره حقه کار وکړو چې پلار بابا جان یې ورته څه وصیت کړی، خو چې څنګه بچو سره ټول عمل وکړو رب العالمین چې دی هغه په دقه ساعت یې را ژوندی کړو. دا دې ولې دا کار کړی؟ هغه ویل یا الله مخافتک ستا نه یېرېدم، نور څه نه و، نور څه نه و، یېرېدلم دله. دغه خبره وه، صرف دقه خبره وه. رب العالمین ته مخکې نه ښه پته وه، خو د ده نه یې تپوس کا. خو فما تلافاه ان رحمه، د رب العالمین د دې یېرې د وجې نه د رب العالمین الذي هغه خبره چې دی را لاندې کو هغه دا وه چې د رب العالمین د دې یېرې د وجې نه په ده باندې د الله خاص رحمت وشو. دا خبره ډیره اهمه ده چې په زړونو کې همیشه دپاره یېرې. مؤمن سړی د الله نه ډېر یېرېږي، انبیا د الله نه ډېر. الذین یبلغون رسالات الله ویخشونه ولا یخشون احدا الا الله. قرآن کې الله فرمایي نیکان خلق چې دی الذین یؤتون ما اتوا وقلوبهم وجله، نیک عمل کوي خدا سړي رپیږي چې الله به قبول کوي او قبول وي. یو عالم دی دغه عجیبه خبره، مطرف نوم یې ابن عبدالله، هغه وایي کاده نږدې ده خوف النار، خوف د اور دایره ان یحیل بیني وبین دعائي للجنه. زه کله دعا د جنت لپاره غواړم د الله دایره را باندې دومره زیات راشي چې زه ایسته د جنت سوال نه کله پاتې شي. یو بل عالم دی بکر نوم یې هغه وایي یو ځل عرفات په میدان کې ولاړو، دې خلکو ته چې ټول وکتل نو د خولې نه یوه خبره وختله، ویل زما یقین دارې چې دې ټولو خلکو ته به الله بښنه وکړي، خو ویې ویل ارمان دی چې زه پکې نه وي، دا زه غټ مجرم یم، ګنې دې خلکو ته الله ټولو ته بښنه کوله. حسن بصري رحمه الله لوی تابعی دی او ډېر ښه سړی تېر شوی دی، هغه وایي داسې که ما ته پته ولګي د قیامت په ورځ چې زر کسان دي چې یو کس دی چې زر کالې الله تعالی د جهنم نه وروسته راوباسي، زه به وایم چې هغه دې زه شمه خو چې قرط الله مې د جهنم نه قطر وباسي. دا خبره یې سوچ کول غواړي. د الله یېره چې کله د انسان په زړه کې وي رب العالمین په سړي باندې خاص رحمت کوي. بس هر وخت کې دا سوچ کوه. او په یو صحیح حدیث کې راغلی، هغه ټوکړه وایم او بیا خبره ختموم. اووه کسان به د عرش د سوري د لاندې یو پکې کم سړی دی د هغه سره په دې زړه کې ډېره یېره ده. کم سړی دی؟ ورجل دعته امرأة ذات منصب و جمال. یو سړی دی چې یو ښځه ورته د ګناه دعوت ورکړي او هغه معمولي ښځه نه ښه مالداره، ښه ښایسته، ښه د چوت قام ښه، خو دا سړی ورته وایي انی اخاف الله، زه خو د الله نه یېرېږم. رب العالمین به باندې خاص رحمت کوي. کم خاص؟ د عرش د سوري د لاندې به ځای درکړي. الله دې زموږ په زړونو کې د رب العالمین یېره پیدا کړي او الله دې موږ کې هغه اسباب پیدا کړي کوم اسباب چې د الله د خصوصي رحمتونو وي.